I think it's going to be one of the great cabinets ever. Donald Trump په خپل کابینه کې د تصدیو او شرکتونو اجرایی رئیسان، پخوانی نظامی چارواکی، محافظه‌کار سیاستمداران او داسی دولتی مامورین را ټول کړي چې د آزاد مارکیټ پلویان دي. I'm a businessman. تر ټولو ډیره توجه د بهرنیو چارو د وزارت لپاره نومول شوی ریکس تیلرسن جلب کړی ده. My relationship with Vladimir Putin. د ولادیمیر پوتین سره زما اړیکې 15 کاله پخوانی دي. هغه پوهیږي چې زه یو سوداګر یم او زموږ شرکت په روسیه کې ډیره زیاته سرمایه گذاری کړې ده. د سنا په مجلس کې د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس دیموکرات کریس کونز وایي تر تاییدولو مخکې له تیلرسن څخه ډېرې پوښتنې لري. جمهوري غوښتونکي او دیموکراتان دواړه د ښاغلي تیلرسن څخه د نوې او پخوانۍ دندې ترمنځ د تضاد پوښتنې لري. ولادیمیر پوتین او د روسیې سره د هغه د ډېرو پخوانیو اړیکو پوښتنې لرو او د یو ډیپلومات په توګه د امریکا د ګټو د خوندي ساتلو څومره وړتیا لري. د کابینې د تاییدې ځینې استماعي غونډې به ډېرې جنجالي وي او دا به د ترامپ او د کانګرس د اړیکو لومړی څرک وي. جمهوري غوښتونکي اکثریت یې د ترامپ پر انتخابونو خوښ دي. تر اوسه کابینې ته نومول شوي کسان ډېر عالي دي. هغه کسان چې موږ یې پیژنو زه مطمئن یم چې تایید به شي او جمهوري غوښتونکي اکثریت دي. نو که یو موټی وي د ترامپ ټوله کابینه به تایید کړي، خو دیموکراتان چې اقلیت دي او په یوازې ځان د هیچا مخنیوی نشي کولی، هغه به په اجتماعي غونډو کې په دې تمه پارونکي پوښتنې وکړي چې څو تنه جمهوري غوښتونکو ته د مخالفت کولو قناعت ورکړي. دیموکراتان وایي اساسي قانون سنا ته د کابینې په تشکیل کې د سلا ورکولو او موافقې حق ورکړی دی او دوی دا یو جدي مسؤلیت بولي. د اجرایه او مقننه ارګان ترمنځ د واک ویش د امریکا د ولسواکۍ یو ډېر مهم اساس دی. خو د دوو دریو جمهوري غوښتونکو له مرستې پرته دیموکراتان د ترامپ د خوښې د کابینې مخه نشي نیولی. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنګټن.